ભાઈ લીશી છે કિતાબ یو ښه ملګری وی ولی نن سبا د کتاب لوستلو کې ډیر کمی راغلی. خلک زیاتره مطالعه د انټرنیټ په ذریعه کوي ول د کتاب اهمیت او ضرورت نه چر هم انکار نشي کېدی. د طاهر سلطان خیل رپورټ. د دنیا په پرمختګ کې د کتاب لوی کردار دی. کتاب په زرګونو کاله پخوانی ساينس، د فقه حدیث او د یو شمېر مذهبونو د معلوماتو په حق لا لوی اهمیت لري. د علم داسې یو څانګه هم څوک نشي په ګوته کولی چې د کتاب د وجود نه بغیر خودلی شوی وي. د کتاب مثال د یو استاد دی، د کومې پسینه کې چې د علم سمندرونه راټول پراته دي. زموږ نوی نسل د کتاب د اهمیت نه لری شوی او د کمپیوټر په ذریعه د علم زده کړه کوي. ولې دیو ته دا پته نشته چې د کتاب نه زده شوی علم څومره پوخ وي. کتاب صرف د دې د وجود نوم نه دی، بلکې په دې کې پروت تاریخ د ډېر اهمیت وړ دی. نن سبا د کمپیوټر زمانه ده، خو د کتاب ضرورت چې کم دی کم شوی دی، خو د کتاب اهمیت نه کمیږي، ځکه چې دا څومره تاریخ چې موږ ته رارسېدلی او څومره علم موږ ته رارسېدلی دی وخت پورې، نو ټول د کتاب په ذریعه رارسېدلی دی. د کتاب په اهمیت ما کیسه کمې نشي راتلی. د تعلیمي پوهانو یوه ژوره خبره دا هم ده چې ښه کتاب یو ښه ملګری او هم دا ملګری د انسان د تیارو ملګری وي، کوم چې انسان ته د رڼایۍ او کامیابۍ لاره خای. موږ له پکار دي چې کتاب سره مینه وکړو، په خپل هم د کتابونو زده کړه وکړو او ملګرو ته هم د ډالۍ په توګه ورکړو. خه کتاب یو خه ملګری. دنیا کا هر څومره په پرمختګ لاړ شي، ولی د کتاب د اهمیت نه انکار نشي کېدی. د کیمرمن نومان تاثیر سره طاهر سلطان خیل، مشرق ټی وی، خال کوزدیر. د اردو ژبې نامتو شاعر، ادیب او صحافی فیض